بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام ركو نمبر 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر او هغه الله غالب دی قدرت لري فوقا د پاس عباده په بندگانو خپلو ويرسل علیکم او رالیږي هغه پتا سبحانه حفظه ساتون کې فرشته حتی اذا جاء تر دې پوری چې کله راشي احدکم الموت پتاسو کې یو کس ته مرګ توفته رسلنا نو اخلی روح د فرشته زمونږه وهم لا يفرطون او دوی کمی نه کوي یعنی په خپل کار کې کمی نه کوي ثم ردوا الى الله بیا دوی واپس بوتللی کیږي الله ته مولاهم الحق چې مولا د دوی دی حق الا له الحكم خبردار شي هم الله لره اختیار د فیصله دی وهو اسرع الحاسبين او غډیر زر حساب غستون کې دی قل من ينجيكم من ظلمات البر ورته وایا چې څوک دی چې بچ کوي تاسو د تیارو د وچینا والبحر او د سمندر نه تدعونه چې تاسو دعاګانې غواړئ تضرعا وخفیا په عجزۍ سره او په پټه سره لئن اجانا کچریتا بچ کړو مونږه من هذه د دې مصیبت نه لنکونن من الشاکرین نو خامخا به شو مونږ د شکر ایستونکو نه قل الله ورته وایه چې الله ینجیکم بچ کوي تاسو منها د دغې مصیبت نه ومن کل کرب او د هر تکلیف نه ثم انتم تشرکون او بیا هم تاسو شریک جوړوئ د الله سره قل هو القادر ورته وایه چې الله قادر دی على ان يبعث عليكم په دې باندې چې راولېږي په تاسو باندې عذابا من فوقكم عذاب د پاس ستاسو نه او من تحت ارجلكم او یا لاندې د خپو ستاسو نه او یلبسکم شیعا او یا تقسیم کی تاسو په ډلو کې ويذيق بعضكم بأس بعض او چې وسکئ ځینو تاسو ته طاقت د ځینو انظر کیف نصرف الآیات وګورئ څرنګه بار بار پیش کوو مونږ نښې لعلهم یفقهون د پاره دی چې دوی پوه شي وکذب به قومک او دروغ ګڼي دا قوم ستا وهو الحق حالانکه هغه حقیقت دی حق دی قل لست علیکم بوکیل ورته ووایه نه یم زه په تاسو باندې ساتونکی لکل نبأ مستقر د هر خبر د پاره یو وخت مقرر دی وسوف تعلمون او زرد چې تاسو به پوه شئ واذا رأیت الذین او هر کله چې وینې ته هغه کسان یخوضون چې جګړې کوي یا انخطه کوي فی آیاتنا پایتونو زمون کی فاعرض عنهم نو لری شد دوینا حتی تر دې پوری یخوضو چې دوی ون خلیفی حدیث غیره په خبره بلکی و اما ينسينك الشيطان او کچری هیر کستان شیطان فلا تقعد پس مکین بعد الذکر رست درایا دې دونا مع القوم الظالمین د ظالم قوم سره وما على الذين ونشتدي په هغه کسانو باندې یتقون چې پرهیزګاري کوي من حسابهم د دوی د حساب نه من شیء حسز ولكن ذکر لیکن نصیحت کول دی لعلهم یتقون د پاره دی چې دوی ځان وساتي د ګنا نه وذر الذين اتخذوا او پرې د هغه کسان چې نیولې دي دینهم خپل دین لعبا ولهوا په لوبو او په ټوغو سره وغرتهم الحیات الدنیا او په دوکه کې اچولي دي دوی ژوند د دنیا وذکر به نصیحت کوه په دې قرآن سره تبصل نفس بما کسبت چې ونه نیولی شي او نفس په هغه عمل چې کړی وي هغه لیس لها من دون الله نشته دی دوی لره سیوا د الله نه ولی ولا شفیع نه څوک دوست او نه سفارش کوونکی وان تعدل او کفدیه ورکي دا نفس کل عدل هر څومره فدیه لا یؤخذ منها نو نه به اخیستل کیږي د دغې نفس نه
اولئک الذین دا هغه کسان دي ابسلو چې وبنیولی کیږي یعنی وبن خلی بما کسبو په سبب د هغه عمل چې کړی وي لهم شراب من حمیم د دوی د څکلو دپاره به ګرمې اوبه وعذاب علیم بما کانوا یکفرون او دردناک عذاب به په وجه د دې چې دوی انکار کوو د حق نه. په دې رکوع کې الله رب العالمین فرمایي چې الله خو په هر څه باندې قدرت لرونکی بادشاه دی او هغه په تاسو باندې نگرانی فرشتې را لیږي نو کله چې د مرګ وخت تاسو راشي نو دغه فرشتې چې دی بیا روح قبض کی او هغوی هیڅ کمی نه کوي د الله په حکم کې. خبره دا ده چې الله رب العالمین خو یو هغه فرشتې مقرر کړي دي چې په ښی لاس او په ګس لاس زمونږ د نیک اعمال لیکي او د ګس لاس هغه بد اعمال زمونږ لیکي. یو خو دغه فرشتې دي مقرر دي. ځینې فرشتې داسې د دې نه علاوه چې هغه د انسان د جان حفاظت کوي. د دې انسان کله کله موږ وایو که نه الله بالکل قابو مړ شوی و خاصې بچ شو یا قابو مات شوی و خاصې بچ شو نو دا هسې ولې بچ شي؟ دا ځکه چې الله رب العالمین حفاظت کوونکې فرشتې مقرر کړي نو چې د دې بنده یا د یو څیز وخت نه مقرر نو دغه فرشتې را وړاندې شي او الله پاک په حکم سره هغه څیز بچ کړي ځکه چې فرشتو ته پته چې د ده لا د مرګ یا د ده د ختمېدو وخت لا نشته دی. خو چې کله الله د طرف نه حکم وي چې بس د ده د ختمېدو وخت دی نو نه څه خبره یو بس هغه وړه خبره بانه کی او د دې بنده چې دی روح هغه قبض کړلی شي او د وخت مقرر چې دی هغه دې ته وایي چې وخت مقرري بس هغه راشي او دا بنده ختم شي. دغه شان بیا الله رب العالمین فرمایي چې په لمده کې په خشکۍ کې چې کله په تاسو باندې ازمایښونه راشي نو بیا تاسو څوک بچ کوئ نو دغه وخت کې خو تاسو بیا صرف یو الله ته آواز کوئ. د دې مشرکانو هم دا کارو فلانکې او لات او منات او دا بوتان به یادول خو چې کله به په دوی باندې سخت وخت راغی نو په دغه وخت کې به بې اختیاره وي یا الله اوس بل څوک بچ کولو والا نشته ته مونږ بچ کړي که نه. نو دا هغه خبره ده چې الله رب العالمین د انسان په فطرت کې دا اچولي د هر بنده په دې پوهې دی که کافر ولې دی نه دی چې یو ذات داسې دی دا کافر هم په دې پوهې دی چې یو ذات داسې شته دی چې د دې کائناتو د کل هر څه اختیارمن بادشاه دی او بې اختیاره دقې رب طرف ته آواز کیږي او دقه رب هر څه کوونکی بادشاه دی او د بنده زړه ته سکون راځي کله چې کله د الله رب العالمین قدرت بنده په زړه باندې تسلیم کی او هغې ته خپله غاړه کیږدي او خپل خواهشات د هغه دین تابع کی د بنده زړه ته ایله سکون راشي. بیا د هر څه دپاره لکل نبأ مستقر وسوف تعلمون د هر خبر دپاره یو وخت مقرر دی. لکه تاسو ګورئ قرآن او حدیث د دې پیشنګویانې خبرې خو دا موږ اورو خو د دې هر څه دپاره یو وخت الله پاک مقرر کړی دی که نه. لکه کفارو به وی کله به راځي د الله رسول هغه وعده راوله که نه چې تو وایې چې عذاب به راشي او قیامت به راشي جو راوله که نه الله پاک ورته فرمایي چې د هغه هر څه دپاره ما یو وخت مقرر کړی دی. زما ستا زندګي ده که نه ما له به من الله وخت مقرر کړي کله چې د روح د اغستو وي او تا له به من الله وخت مقرر کړي کله چې د روح د اغستو وي. داسې به په دنیا کې ډېرې خبرې داسې بنده وایي که نه زما د بچي روزګار نشتی دی له به من الله وخت مقرر کړی. دغه شانتې بنده وایي زما بیماري ده دی له به من الله وخت مقرر کړی د خوالي. ته دعا غواړه ته ټیک ټاک کار کوه باقي کار د الله دی. د دې سره دې آیت سره یو واقعه ده چې د انصارو د قبیلې د اوس قبیلې سردار و سعد بن معاذ دا د جنګ بدر نه مخکې د عمرې په نیت باندې مکې ته تللی و نو د خپل مکه کې دوست چې و امیه بن خلف کله کافر و ایمان نه راوړی خو د هغه دوست و د مخکې نه نو هغه ورته خپل اراده ظاهره کړله چې زه لکه دغه له راځمه عمرې له راځمه نو هغه ورته وایي چې بس راشه چې دې څنګه لاړو نو ابو جهل چې و نو هغه د مکې سردار و نو هغه دا پابندي لګولې وه چې یو مسلمان به هو خانه کعبې ته نه داخلېږي طواف به نه کوي. خو د سعد بن معاذ چونکې د امیه بن خلف هم سردار و نو د هغه سره یې لکه دغه و د دوستانه هم و خپلولي ورسره هم وه نو هغه لکه راوستو خانه کعبې ته چې دې طواف وکړي نو ابو جهل چې ولیدو نو بس ایسته پې دغه شو وهوی په دې کې امیه بن خلف مخې له ورغی چې نه دا خو لکه ما له بله اجازت ورکړی دی زما په پناه کې دی. نو سعد رضی الله ورته فرمایي د ابو جهل ته وایي که ته ما د طواف نه منع کې د عمرې نه مې منع کې نو زه به ستا قافله
چې د مدینې په لار راځي ستا به تجارتي قافله به زه منې کړم او ستا زه به تا ته چلو ښیم. نو دا امیه ورته وایي سعد رضی الله ته وایي دا ابوجهل دی سردار دی، وایي د دوی سره په ارام باندې خبره کوه، دا خو د مکې سردار دی. نو دا سعد رضی الله د نبی صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي وو. نو دا سعد رضی الله دی امیه ته وایي امیه دونه د ابوجهل طرفداري مه کوه، ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي چې تو به د دې ابوجهل د لاسه قتل کړی کېږي. نو امیه تې زر تپوس وکړی په مکه کې. نو سعد رضی الله ورته فرمایي ما ته دا پته نشته چې چېرته، نو خو دونه مې د نبي صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي چې ستا د قتل سبب به ابوجهلي. نو بس دا یو خبر و هغه وله ورکو، د الله د رسول نه اورېدلي. نو د دې چې کله جنګ بدر وخت راغی نو په دې جنګ کې امیه بن خلف په هېڅ جوړ باندې نه تلو دې جنګ له، په پیسې ورکولې خو تلو نه، او دا ابوجهل پسې ونښتو مجبوره یې کو او بوی تلو، او چې بوی تلو نو هلته ابوجهل هم او امیه هم دواړه ښه په ذلت سره قتل کړلی شو. نو دا د وحي په ذریعه خبر و چې نبی صلی الله علیه وسلم ته الله پاک ورکړی و، او د دوی د عذاب چې کوم وخت مقرر و نو په هغه وخت باندې الله پاک په دوی باندې هغه عذاب راوستون. دې ته مستقر وایي لکه د هر خبر دپاره یو وخت مقرر دی. الله دې زموږ د ټولو خاتمه په اسلام باندې وکړي، او الله پاک دې موږ ټولو ته خیر پېښ کړي، هر قسم بې خیرۍ نه دې الله موږ ټول په امان کړي. آمین ثم آمین.